دا نایان به د حافظ شعر معلوم کا معلوم کا کده فکر په میزان یا سنجیده شي هجازی سیپ تاسو خدا په کېره مزار ړاله <سؤال> یک دم ناصا پیرو است دی پاک راتوې ده دا خو جیمنګ د دوی شته اشتو کوشش او کاوش دي چې دا مونږ د دې معنیوم لیکل دي ورته معنی خنور خلکوم لیکلی وي همنګ په کې دا غږ زني زیاتی وي زني کمی وي زني مشهور وي نو هغه ته مونږ پاتې کړی دي او کوم جران الفاظ هغه مونږ راندې لیکلي دي او په نوي کاغذ باندې او په نوي رسم الخط باندې دا مونږ کړلی مخکې چې کوم کتابونه چاپ شي نو هغه زوړ رسم الخط ووس خو هغه رسم الخط په خامشه وي دي او دا کاغذیم ډیر مزیدار دی او بل جلد د مجلد نو وغانور د مونږه جلد د کړي او د دې چې کوم مرسه کړي د عالم رستا نو هغه د زیاو الدین یوسف زید چې د ملالی پلاړ دی او زرداني مونږه چپکړي دي او د حافظ الپوري پښتو د بی ټولونی زیر احتبام دا چاپ شي دي او زمونږه چې کوم د حافظ الپوري پښتو د بی ټولونی مشردي فل رحیم لوهار چې هغه څلور کتابونه چاپ شيوم دي ماغه په دې کې هم ډیر زیات مهنت کړي دي او موږ جوړه ورنې پکی منډه تړو لري او د تاسو مشر کی جوس په لاس کې جزاکه زما نوم صداح حسین دی او لهاس تخلس کو حافظ بابا البوري ادبی ټولنې سره تعلق ساتم او حافظ بابا پاک له ډیر معلومات نشته خلکو ته خو ځي لګ لګ د لکه عبدالحای حبیبي صاحب د حافظ بابا په حق لباني لکه غوني تحقیقي خبري کړلې د دی دینه الاوري مشاره یې مس او یو مقاله لیکل لی چې په دغه نوې کتاب چې کوم د حافظ بابا ادبی ټولني چاپ کو داغه کې دغه دا مقاله شامل ده او د دینه الاو یو بل کتاب بری کوټي سپیلي کړي ده اندلې وسواد هغه د سړو کې غوني کتاب ده او بل یو هدیت الله ډاکټر هدیت الله نیم صاحب چې دین واغوي په دغه معنی د پی ای ایچ ډی دیس از اغستی دي او یو بل کتاب غفران الدین کوکاروی صاحب د حافظ بابا شرحه کوي دا نو زمام دسي راځي چې مخکې په حافظ بابا باندې تحقیق کار کوزه چې دا کار ډیر نیمګړې ده او خصوصا د حافظ بابا تصوف چې کوم ده نو هغه د ستاینه ولګه په دغه معنی به کار کیږي د ټولو نو لا د سیر کار تحقیق نه دی کړه او د حفس بابا یو کلام چې هغه آشنا چې په مانای ته لې دی را بنشي آشنا چې په مانای ته لې دی را بنشي قدرت جهان پرننواتي کوم پخلا بنشي سپنګوته باز می په منګل نا سنا سا پهوال و سپنګوته باز می په منګل نا سنا سا پهوال و ک جهان درص پسې پره کمره پیدا بنشي اصلي گوهر زماده الله سپد دریاب کې ډوب شو اصلي گوهر زماده الله سپد دریاب کې ډوب شو ک سندونه درص کا پسې وچ کمره پیدا بنشي سندونه درص کا پسې وچ کمره پیدا بنشي د دوارو سترګونو می نمند بیلټانه به هیږي ک په خوري کجل په پورې کم بينا بنشي دا زه حافظ چې مرور لغپل یار ګرځم دا زه حفیص چې مراور لغپل یاره ګرځم سوک چې سبق دا شقې وای مولا بنشي حس حسن مختر چي ا اولیاء ک په جهان کې خې بشریه د مهریان وشته دی حفیص به سکان دی پر سیر د اولیاء ونشي ډیر مله